طالبان پر پاکستان د اقتصادي ګزار کولو هڅه. ایران ته د طالبانو تللي پلاوي په چابهار بندر کې د ځینو پروژو د بنسټ ډبره کېښوده. دا چې جنرال مبین غبرګون کې څه ویلي، نو جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. ښکاري چې د پاکستان لخوا د افغان سوداګرو پر مخ د تورخم او سپین بولدک لارو بندول طالبان غوسه او خفه کړي، ځکه خو بدیله لارې پیدا کړه. تازه خبر دا دی چې ایراني رسنیو خبر ورکړی چې د طالبانو اقتصادي او تخنیکي پلاوي د دغه هیواد په چابهار بندر کې د استوګنې او سوداګریزو ودانیو او هوټلونو د جوړولو بنسټ ډبره کېښوده. په افغانستان کې د ایران د ولسمشر ځانګړی استازی او سفیر حسن کاظمي قومي هم له دې پلاوي سره دی. د طالبانو د صنعت او تجارت وزارت په مشرۍ پلاوی پرون ایران ته لاړ. په دې پلاوي کې د طالبانو پر صنعت او سوداګرۍ وزارت سربیره د ترانسپورت او هوایي چلند، مالیې، بهرنیو چارو وزارتونو او د طالبانو د رئیس الوزرا د اقتصادي مرستیال استازي شامل دي. دغه پلاوی له ایران سره د ترانزیت او صادراتو پر زیاتوالي په چابهار بندر کې د ظرفیتونو او اسانتیاوي د رامنځته کولو او همدا ډول ایران ته د ملا برادر وروستي سفر کې د شوي هوکړو د عملي کېدو او ارزونې په اړه له ایراني چارواکو سره خبرې کوي. جنرال مبین غبرګون کې لیکلي، آفرین زموږ په مشرانو چې افغان سوداګر د منافق پاکستان له سوداګریز محتاجۍ څخه خلاصوي او بدیله لارې ورته پیدا کړه. هر افغان سوداګر باید وروسته له دې د پاکستان پر ځای د ایران له لارې سوداګري وکړي چې دې سره به پاکستان ته غټ اقتصادي زیان ورسیږي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.